بسم الله الرحمن الرحیم زر انصاف تاجر اسوسیشن تیرا میدان صدر اجی شرمامات نن بیا ورا وشوا په پلا تاریخ ته د درې میاشتې چې د منګې چې څومره د هم دوره فتیاری د بنکړی دی لکه د ودان خلو یار وسرا د ارهنګ ولا وسرا د بوتان شریف ولا وسرا چې کم دی ایدار کندو نمو دې حکومت نه د مطالبه کوو چې موږ د یارې مشندري زرت زرا شوډی کی چې موږ چې کم د هم دوره فتا چې دا کړو شي دلتا د موږ په تیرو میدان کې نه هسپتال شته نه نور داسې سهولت شته موږ چې کوم داسې ایمرجنسي مرو شي نو هغه موږ پې خبر نه وړو چې موږ د لیارې بند وي نو بیا موږ ډېر زیات مشکلات پېښېدای شي موږ د مشکلات زر تر زره حل کړل شي دلتا تیرو میدان کې یو قسم دفتر هم هم نشته رای نه د ایرس کوله شته نه دلته موږ د ایسي دفتر شته دا خو یو سب ډیویژن دی مله دا تمام سہولتونه روکی لکه څنګه په نورو ډیویژنو کې چې کوم دي سب ډیویژنو کې چې کوم سہولتونه دا غره مله هم روکی د مصر حکومت ته ونی کی دلته وری کې مشمون دی غو نمونه شوی دی بوډا ګون دی هم مر شوی دی مونږ په مخ کې په 25 فروری په 26 فروری باندې مونږ مطالبه کړی و چې مولا لري با قاعده ډاکټرونو ولایږي فری میډیکل کیمپ ته ولایږي خو تر اوسه پیر مولا غا فری میډیکل کیمپ مونږ نه غلو دلته موږ چې کنه کنه د مسلمان په مور شوی دي خو د حکومت طرف هر مصر ته اون نشته را په 26 فروری باندې چې کوم لیارې کړو شي وي هغه کې موږ چې کنه کنه با قاعده د ارمی د پاک پوش شکر یا هم دا کړی و ځکه چې غو په پوری توګه باندې کړو وي سٹارټ کړی و خو د مصر د زلي انتظامی د طرف ها هیڅ قسم ته اون نشته راي په دغه باندې موږ حق ته د مصر لپاره پوره پوره ته اون کی